Welcome to Metalinks. Today topic ke wo pip lot size wayo. تاسو previous lectures نه کتل نو تاسو هغه lectures په YouTube channel باندې کتئ شئ او د playlist link په زه د video description کې ورکم هغه ځای نه تاسو دا کتئ شئ. What is pip? Pip basically the smallest unit of any currency in forex market is called pip. په forex market کې د ټول نمو سره smallest چې کوم unit دی نو دا مو سره pip دی. او د پپ مین څه دی پرسنټیج ان پوینټ کله چې موږ فورکس مارکیټ کې کار کوو نو موږ په پپس کې کار کوو او چې کله موږ کرپټو مارکیټ کې کار کوو نو کرپټو مارکیټ په پرسنټیج باندې کار کوي نو ولته په پرسنټیج کې موږ وایو چې بیټ کوین 2% بره شو یا 2% لاندې شو او دلته موږ پپس کې خبره کوو چې 10 پپ یا 20 پپ 100 پپ 1000 پپ ګولډ بره شو یورو بره شو یا بل داسې قسمه چې کوم موږ سره کرنسیز دی هغه بره شو یا انډیکسز دی یا کموډیټیز دي تاسو سره باندې ډیټیل کې ډسکس کړی دي په پریویس لیکچرز کې چې فورکس مارکیټ کې موږ سره بیسیکلی څه ټریډ کیږي پپ موږ څنګه کیلکولیټ کوو ګوره دا موږ سره یورو یو اس ډي دا موږ سره یو ایم ایچ دی تاسو ګوره دا یورو یو اس ډي یو پیر دی په دې پیر کې ګوره دا 0.5 پپ بیسیکلی دا موږ سره پپټ دی پپټ کوم وی نو دا پپ چې تاسو 10 باندې ډیوایډ کې مزید نو دینه پپټ بیا راځي خو د دې څخه خاص ویلیو نه زیات تر موږ دا نه کنسیډر کوو په دې چارت کې شته نو زه تاسو دلته دا ایکسپلین کوم نو پپټ موږ سره دی دا 5 چې کوم دی نو دا موږ سره پپټ ایسه کې دی نیکسٹ بیا موږ سره 1 چې کوم دی نو دا سنگل پپ دی دا بیا دا 20 دغه کې دی نو دا 20 شو دا 100 شو دا 1000 شو دا 10000 شو نو دې حساب سره تاسو کیلکولیشن کولی شئ د یورو یو اس ډي اوس یو اس ډي جی پی واي د دې کیلکولیشن لغون ته بیا ډیفرنٹ دی نه ځکه چې د یورو موږ سره ویلیو دا 1 پوینټ سمثینګ دی مطلب د ډالر په حساب سره دا الموست ایکوال ده او د جی پی واي چې کوم دی موږ سره جاپانیزین چې کوم دی نو دا د ډالر په حساب سره ډیر زیات ویک دی مطلب 1 لګبګ دی کې دا دی 113 دی ویلیو کې دی لیټس مین چې د دې په موږ سره وړکی او د دې په موږ سره نو دا تاسو ته دلته دا ایکسپلین کوم دا موږ سره پیپټ ته دا موږ نه کنسیډر کوو دا سنگل پیپ ته دا 10 پیپ ته دا 100 پیپ ته دا 1000 پیپ ته دا 10000 پیپ ته زه تاسو ته په چارت باندې دا ایکسپلین کوم ګوره دلته تاسو ګوره دا موږ سره یو پیر دی ایکس آی یو یو اس ډي دا د ګولډ پیر دی ګولډ ته ایکس آی یو یو اس ډي مو یو ګوره دلته تاسو ګوره دا موږ سره کرنٹ ویلیو دا موږ سره 2498 ډالر کې دا ګولډ ټریډ کیږي سنگل د ګولډ پیر موږ سره سونه کې ټریډ کیږي 2 ډالرز کې ټریډ کیږي زه تاسو دلته د ایگزامپل سره سمجھاوم پیپ چې کوم دی موږ سره دا 10 پیپټ دی 10 پیپټ چې رایوزیشن دی نه 1 پیپ جوړ شي نیکسٹ بیا ګوره دا اوس موږ سره دا یو رینډم پرایس دی 2520 ډالر باندې موږ سره فار ایگزامپل موږ سره ګولډ ټریډ کیږي او دی یو ډیجټ واړو مطلب یو چې کوم ډیجټ دی دا د 20 نه 21 شو نو دا 2521 شو نو چې 21 شو دا موږ سره د کې 10 پیپ موومېنټ راو 10 پیپ موومېنټ د ګولډ پیپ داسې کنسیډر کیږي تاسو به دا داسې اله او د دې پیپ زه تاسو سره یو رینډم بل ویلیو دا کوم دا موږ سره ګوره 2530 دا جست یو ویلیو شو پوینټ ډاټ ته موږ واشو ډاټ پسې بیا موږ سره دلته 99 نو د ایگزامپل کې تاسو ګوره دا چې کوم دی نو دا موږ سره پیپټ دی دا 9 او دا دویم 9 چې کوم موږ سره دی نو دا موږ سره پیپ دی دا موږ سره 10 پیپ دی دا موږ سره 100 پیپ دی دا موږ سره 1000 پیپ دی دا 2 چې کوم موږ سره دی دا 20000 پوینټ دی ګوره د ایگزامپل کې تاسو سمجھاوم دا 9 موږ سره پیپټ دی او دا بل 9 چې موږ سره دا نیکسٹ کوم 9 دی نو دا موږ سره پیپ دی سنگل پیپ دا 10 پیپ شو دا 100 پیپ شو دا 1000 پیپ شو دا 2 موږ سره 10000 پیپ شو نو دا د حساب سره د پیپټ لاټ سایز کیلکولیشن کیږي په دې سره یو بل ټرمینالوژي دا چې هغه ته وی لاټ سایز تاسو ته ایکسپلین کوم ګوره په دې کیس کې تاسو ګوره لاټ سایز بیسیکلی څه لوي کله چې تاسو هر څه میجر کوئ ناپ کوئ دای د پر تاسو ته یو سټانډرډ یو سکیل ضرورت یو پیمانه ضرورت دی فورکس ټریډینګ کې کله موږ لوس یا پروفټ موږ میجر کوو نو هغه موږ په لاټ سایز باندې کوو پیپټ ور سره یوز کوو پلس لاټ سایز سره یوز کوو لاټ سایز بیسیکلی یو سکیل دی نو په فورکس ټریډینګ کې موږ سره 3 لاټ سایز دي یو ته سټانډرډ لاټ مینی لاټ مایکرو لاټ دا 3 لاټ دي موږ سره په دې په حساب سره موږ ته پروفټ اند لوس کیږي او دې په حساب سره موږ کیلکولیشن کوو چې موږ ته په یو ټریډ باندې سونه لوس کیږي یا سونه پروفټ کیږي سټانډرډ لاټ کې موږ د یو کرنسی 1 لک یونټ پرچیز کوو او د دې ویژوال ریپرزنټیشن یا والیوم سونه دی موږ سره 1 د 1 نه دا ریپرزنټ کیږي اوس په پر پیپ دې سره موږ ته لوس اند پروفټ سونه کیږي نو لوس اند پروفټ به موږ سره پر پیپ $10 کیږي $10 به موږ ته لوس اند پروفټ کیږي په سټانډرډ لاټ باندې نیکسٹ بیا په مینی لاټ کې موږ 10000 مطلب دا سټانډرډ لاټ چې موږ په 10 باندې ډیوایډ کوو نو 10000 راځي نو 10000 دا یونټ د یو کرنسی موږ بای کوو په دې لاټ او د دې ریپرزنټیشن دی 0.1 اوس پر پیپ په موږ ته $1 لوس کیږي نیکسٹ بیا موږ سره مایکرو لاټ نو مایکرو لاټ کې موږ سره د یو کرنسی دا چې مزید تاسو په 10 باندې ډیوایډ کړئ نو دینه 1000 راځي 1000 یونټ موږ پرچیز کوو د یو کرنسی یا د یو کموډیټي یا د یو انډیکس موږ سره 1000 یونټ پرچیز کوو او د ویژوال ریپرزنټیشن دی 0.01 او پر پیپ په موږ ته 10 سنت لوس کیږي یا $0.10 به موږ ته لوس کیږي نو بیسیکلی دا کیلکولیشن دی د پیپټ اند لاټ سایز دا ویډیو تاسو دوباره وګورئ تاسو ته ان شاء الله دا کلیر شي ثانک یو